دا لاست فنکشنالټي د ډیلیټ دا د یوزرز فنکشنالټیز کې نو چې دا ورسره موږ ایډ کړو نو دا فایده به دا وشي چې د دې یوزر څه کارونه هغه به ټول پوره شي. په دې کې ما سکرول کلاس لګولی خو په ټایم باندې دې کار نه کوو، اوس برابر دی هغه اوورفلو سکرول. نو چې کله سمال سکرین ته راشي نو په دې کې دا سکرول بار چې دی دا ایډ شوی دی او دا بالکل برابر کار کوي. صحیح ده. ها نو اوس دلته کله په دې ډیلیټ بټن باندې کلیک شوم دته به د نه به کنفرمیشن تپوس وکړی شي او دا بیا ډیلیټ کړي. صحیح ده. اوس به زه ریس کار وکړم د دې دپاره زه به د ډیلیټ کوډ که زه په دې نیو ډاټ پی ایچ پي فایل کې ولیکم نو هم څه مسله نشته. ټیک ده. زه به ریس کار وکړم چې اول د ټول اول خو په دې ډیلیټ بټن باندې زه دلته کې دغه ایډ کړم ډیلیټ بټن دا زه مینیمایز کړم او دلته کې سوري هغه به دې انډیکس ډاټ پی ایچ پي کې دی دلته ډیلیټ بټن ده. ټیک شوه. نو په دې باندې به زه ریس کار وکړم چې /users/index.php question mark که زه داسې ټرای کړم چې ګورم چې دې سره دا کار کوي که نه question mark user underscore id یا ورته وایم چې user underscore delete underscore id is equal to 4 او زه دا ریفریش کړم او زه کله په دې ډیلیټ باندې کلیک کړم نو بالکل صحیح ده. د دې یوزر سره دلته کې د هغه آی ډي چې ده هغه راوړي. ټیک ده. او که دا زه داسې کړم /users نو هم به برابر. ټیک ده. پسې په دې ډیلیټ باندې زه کلیک کړم نو /user او هغه یوزر ډیلیټ آی ډي چې ده که نه هغه راوړي. یوزر ډیلیټ آی ډي په ځای که زه ولیکم یوزر ډي آی ډي نو برابر به. ټیک شوه. یا یوزر ډیلیټ هم صحیح دی DELETE. نو چې کوم یوزر ډیلیټ کېږي د هغه آی ډي چې ده هغه به دلته کې ما زه په دې دغه کې راوړم. اوس په دلته کې د 4 په ځای به ریس کار وکړم چې دلته پی ایچ پي اوپن کلوز ټیک وکړم او ایکو د دې یوزر کومه آی ډي چې ده هغه به کې دلته ایکو کړم یوزر انډرسکور آی ډي. ټیک ده. نو دې یوزر کم یوزر چې کومه آی ډي ده هغه به دلته راځي 4 اوس 5 6 1 نو دلته کې یوزر هغه آی ډي چې ده هغه به راځي. صحیح شو چې کوم یوزر دی. اوس په زه ریس کار وکړم چې کله په دې باندې کلیک کېږي نو زه به د ده نه کنفرمیشن هم غواړم. د هغې کنفرمیشن لپاره به زه داسې کار وکړم چې آن کلیک به زه دې ته دلته ایډ کړم آن کلیک چې دا جاواسکرپټ یو فنکشن دی چې دې ته زه ایډ کړم که نه نو زما نه وکیل کنفرمیشن غواړي ریټرن کنفرم او کنفرمیشن کې به دی اول ماته میسج شو کی چې آر یو شور ټو ډیلیټ دیس یوزر. ټیک ده. نو بیا به پکې زه سپیسیفای کوم یس نو کې دلته کې ریټرن او کنفرمیشن به دی غواړي آر یو شور ټو ریموو دیس یوزر. ټیک ده. دی به دا یوزر میسج که زه کله په دې بټن کلیک کړم نو ما نه به اول دا پیج به دی نه ډیلیټ کوي یوزر به ډایرکټ نه ډیلیټ کوي ما ته به اول ووایي چې آر یو شور ټو ریموو دیس یوزر. زه کله په اوکې کلیک کړم نو هغه یوزر چې دی هغه به ډیلیټ کړی شي. صحیح ده. اوس که زه راشم دې ځای ته او دلته کې به زه یو کویري ولیکم د څه دپاره if is set چې کله دا ویریبل سیټ کوم ویریبل $_get user underscore delete دلته کې دا کوم ویریبل چې زه ګیټ پاس کوم. ټیک شو. یوزر ډیلیټ دا یوزر ډیلیټ ویریبل سیټ. ټیک ده. مطلب دا چې په دې کې به څه نه څه ډیټا آیي نو بیا به زه په دې کې یوزر د ډیلیټ کومه کویري چې ده هغه به زه رن کوم. زه به څه شي $query is equal to هغه کویري به زه هلته ولیکم. ټیک ده. د هغې لپاره ده چې ډیلیټ دلته کې به زه ولیکم کمنټ په وکړم که ما نه ډایرکټ راکړه نو ښه به ډیلیټ یوزر کویري. ټیک شوه. نو دلته کې به زه اوس کویري د یوزر د ډیلیټینګ دپاره ولیکم چې کله دا یوزر ډیلیټ کېږي نو هغه کویري به رن کېږي. د هغې لپاره به ډیلیټ فرام یوزر ویر user underscore id is equal to او کومه آی ډي چې دا هغه ورته زه سپیسیفای کوم. صحیح ده.
یوزر آی ډي چې د ما راغسته صحیح شوه په دې کې یو ویریبل کې ما سټور کړل ټیک شوه یوزر او ډیلیټ فرام یوزرز ویر یوزر آی ډي از ایکوال ټو دا بیا زه رن کړم دا کویری ټیک شوه کویری به رن شي اف ریزلټ کله د برابر او ریزلټ مطلب برابر نو زه به کې څه کار کول غواړم هغه ایلس ایرر دلته کې بس دوه ویریبل والم یو به سکسس واخلم یو به ایرر والم ټیک تا نو په هغې کې به زه خپل میسج شو کوم چې دا ډیلیټ شو که نه دلته کې به زه ووالم $SUCCESS یو دا ویریبل ما واخیستو ټیک تا او یو به زه واخلم ایرر $ERROR ټیک شوه نو په دې کې به د سکسس لپاره به ماته سکسس ښایي او د ایرر دپاره به ایرر کې به $success is equal to user deleted successfully ټیک شوه دا میسج به ښایي او چې کله دا ډیلیټ نشي نو بیا په ایرر میسج کې ماته دا ښایي چې unable to delete user یا something went wrong please try again دا میسج هم صحیح دی ټیک ده اوس په دا میسیجز چې دا به زه په دې کې شو کم نو د دې نیو نه به ډایرکټ زه کوډ راولم بجای د دې چې زه دوباره ولیکم اف ایرر ټیک ده دغه شان دا کوډ د ایرر دا چې دا به زه راولم د دې ځای نه به کاپي کړم او د دې ټیبل مخکې په دې ځای کې به زه دا ولیکم چې کله ایرر نو دا کوډ بدل کې شو کېږي د دې انډنټیشن به زه برابر کړم او دې کار وکړم چې دا به زه یو پیر کاپي کړم او دلته به پیسټ کړم if success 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 نو alert په صحیح success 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 class پورته سي اډ کم او دلته به SUCCESS success په شو کېږي ټیک ده نو دا دوه alert چې دا اډ شو اوس کله زه ریفریش کم یوزر ډیلیټ شو ها اوس که زه دې کار وکړم چې دا یوزر زه ډیلیټ کړم ټیک شو user deleted successfully او دلته کې دا query چې دا به زه دې ځای نه کټ کړم select query دا به زه دې نه پس راولم دې نه پس زه ځکه راولم چې کله یوزر ډیلیټ شي چې دی بیا کومه query رن کړي نو کوم updated data چې دی مال هغه راکړي ټیک ده اوس دلته کې دې په منځ کې دا خالي سپیس راولي چې دا ولې راولي دا به اوس وګورو ټیک ده دا د کانټینټ رو دا سکسس ټیک شو او اینډ اف او اف ایرر نو اینډ اف داسې خو به کې به ظاهره څه مسله نشته خو که دا د دې سکرول ویو نه دا زه بهر راوباسم اصل کې ما به سکرول ویو کې دننه لګولې ټیک ده دا زه دې نه بهر راوباسم آی هوپ چې بیا به دغه مسله ختمه شي ټیک ده اوس صحیح ده چې کله یوزر ډیلیټ شي صحیح ده اوس زه به دا بل یوزر ډیلیټ کړم اوکې نو ما ته ډیلیټ یوزر سکسسفل میسج چې دی هغه شو کړی شو صحیح ده نو دا شو د یوزر د ډیلیټ کولو نو کرټ اپریشن چې دی په دې باندې پوره شو نیکسټ ویډیو کې بیا موږ خپل بل فنکشنالټي د لیب منیجمنت چې دا هغه سٹارټ کو او په هغه باندې بس کار وکړو